نارینه او زنانه خو یو شان دي کنه. نو الکان خو کله کله په ولاړ میچازي کوي، دا زنانه دي د الکانو سره یو شان شي په ولاړ دي میچازي. جاوید احمد غامدی دیو مسله بل کړی دا، دی وای ک چرتا زنانو د نارینو امامت کو نو خیر دی، ځکه چې وای دا زنانه او نارینه چې دي دا یو شان دي. د دې با دو جوابونه د حدیثونو کو او دو جواب او بیا د فقهاو د عبارتونو نه کو او یو جواب به الزامی کو. الزامی جواب د عقلی جواب وکړو. دی وای چې دا نارینه او زنانه یو شان دي، که چرته دا زنانه راولګي دا د نارینه او د پاره جمع وکړه نو خیر دی. دا د خپل او رساله ماهنامه د رساله چاپ کړي د اشراق پاغه کې د صفحه نمبر 35 نواله 46 پورې دا بحث کړی دی. مئی 2005 کې دا بحث ټول کړی دی وګد. لیکن اعلاء السنن کې حدیث راځي، یو روایت ته چې ګورای زنانه با امامت نه کوي د نارینه حرام دي. پدغ کې باب کې ورپسې په بل سبب باندې بل روایت راوړي اعلاء السنن والا چې زنانه با امامت نه کوي د نارینه او نه به امام جوړیږي، او چې عبارتونه نو بیا ودیږي. مثلا دو دلیل ما د سنوي دا حدیثونه اعلاء السنن دو ځای ذکر کړي جدا جدا روایتونه چې دا زنانه جمع نه کیږي د نارینه د پاره بلکې د زنانه د پاره نه کیږي، امام نشي جوړي. لہذا جاوید احمد غامدی منکر حدیث ته دا دو حدیث نه مني، او چې دا دو صحیح حدیث نه مني سړی کافر دی. لہذا جاوید احمد غامدی کافر دی. دو درې عبارت راوړم دا علامه شامی سے. علامه شامی وی فتاوا شامی کې هغه وی چې ويکره تحریما جماعت النساء ولو فی التراویح. هغه وی امامت د زنانو ناروا ده اگر که په تراویح کې، اگر که تراویح کې خا تراویح او نفل سنت عمل دی کې هم نه کوي. درې ځای داسې عبارت راوړی دی علامه شامی سے چې زنانه با د نارینو امامت نه کوي، لیکن یو ځای کې یو عبارت بدل راوړی دی. د دریم ځای کې هغه ځای کې وایي که چرته زنانه جماعت ته راغلې او امامتي کوله او نارینه نه میلاوېدو نو بیا به دا یو په درمیان د سب کې صرف امامتي کوي، لیکن بیا هم دغه مکروه تحریمي دي. دا چا چې امامتي وکړه بیا هم حرام دي، لیکن منځ به یې وشي، منځ به یې څه وشي وبشي. خو صرف زنانه که نارینه به کې ولاړو بیا هېچا منځ نه دی شوی. ښه اوږده د عبارتونه چې پای باندې دغه کوم نو بیا مسله اوږدېږي. جلد نمبر 1 صفحه نمبر 565 کې علامه شامی صاحب وی، یو جلد نمبر 2 صفحه نمبر 305 کې وی چې دا زنانه او امامتي څه ده حرام ده. او دا شیخ صاحب دلیل لکم زین نیسی. د نن نه سوخ مخ کې زمونږ د بدقسمتۍ د وجې نه یو زنانه مونځ کړی دی په 18 مارچ 2005 کې یو ښځې مونځ کړی دی په ورجینیا کامن ویلث یونیورسټي کې. یونیورسټۍ او اسلامیک پروفیسر او هغې مونځ کړی نو هغوی وایي چې لکه اوس کیدای شي دا جایز دي نیویارک سیټي کې ښه، او په هغې کې پسې د 100 پورې تعداد ولاړو د پروفیسرانو او د غټو غټو سکالرانو، په دې کې زنانه هم شاملې وي، په دې کې پروفیسران هم شامل هلکان، او په دې کې ماشومان هم شامل. څه د 100 پورې جمع راونډه شوه د جمعې مونځ یې کړی. او د نن نه مخکې څه وخت مخکې یو بله جمع هم شوې وه په کراچۍ کې، یو زنانه کړې وه چې هغه راغلې وه د غالبا چې د انډیا نه راغلې وه، او په انډیا کې هغه خپل یو کرامت ښکاره کړی و. کرامت یې دا ښکاره کړی و چې زما په دې خېټه کې یو بچی دی، او هغه بچی چې دی دا زما کرامت دا دی چې دا بچی دننه په دې ګېډه کې قرات کوي، قرآن وایي، په دې ګېډه کې دننه سبق وایي، دا زما چې دی کرامت. نو هغه د هغه ځای نه راشب شو کراچۍ ته. په کراچۍ کې د قید اعظم مزار سره دې سره خواته زما په خیال اقبال هسپتال کې یو شی دی، د هغې سره خواته غټ ګراوند دی، په هغې ګراوند کې هغې ښځې جمع کړې ده، او هغې ښځې چې جمع کوله
نو د هغې چې بیا تحقیق وکړی شو نو هغې وی چې هغې د نر لور په هغې ځای کې ځان سره ټیپ ریکارډ یې خو چې جمع ته مخکې شوې نو هغه شی به ولګي نو وی به چې دا ماشوم قرت کوي په ګېډه کې د هغې چې اصل تحقیق وکړی شو هلته بیا هسپتال کې پیش کړی شو الټراساونډ یې دی وشوي دا خو جدید دور دی چې دا څنګه ماشوم دی چې دننه سبب وي او راوځي نه نو د هغې چې الټراساونډ وشو نو ټیپ ریکارډ ترېنه ثابت شو یو دا دی دوی چې وایي چې دا زنانه به امامت کوي د نارینهو د یو وجې نه وي دا نارینه او زنانه چې دي دا یو شان دي د دوی احکام ټول یو دي د دوی احکام څه دي ټول یو دي او چې احکام یو دي لہذا امامت هم کولی شي جاوید غامدي صاحب وایي اصل کې خو دې حدیث مني نه منکر حدیث دی مونږ وایو غامدي صاحب یو جواب واوره الزامي کیدای شي په دې نقلي باندې ستا چې دی نو ذهن کار نه کړی ځکه ته عقلیاتو پسې روان مونږ وایو چې د زنانه او نارینه احکام جدا دي دی جدا جدا احکام دي کته چې نه یو دي یو پیر نبی علیه السلام راووتو امام بخاری وګ دی روایت راوړی دی امام مسلم هم راوړی دی صحیحین د روایت راوړی چې نبی علیه السلام راووتو په ولاړه باندې بول وکړو او بیا आवाज کو صحابي ول اوپر وړو استنجا وکړه په ولاړه باندې واړه بول وکړو او ورپسې आवाज کو چې مال اوپر وړو به استنجا وکړه صحیح حدیث دی مونږ وایو کو توای چې زنانه او نارینه یو شان دي نو ته ته به یو پیر ټرای کې په ولاړه او میچاځي وکړو خو دې شکارو کې یو پیر دی په دې خزه باندې په ولاړه میچاځي وکړو چې کم پلیږي بس کته وای چې نارینه او زنانه یو شان دي په احکامو کې نو بیا به دې شکار کوي چې په دې روایت په عمل کوي په دې روایت په څه کوي عمل وکړي نارینه او زنانه خو یو شان دي کنه نو الکان خو کله کله په ولاړه میچاځي کوي دا زنانه دي الکانو سره یو شان شي په ولاړه دي میچاځي کته زما سره بدای ځکه نه مانی نو زه د سردل ته نه منم چې زنانه بس کوي جمع وکړي عقلی دلیل باندې زما خل ذهن خلاص شو په دې بد نه خلاصي جاوید غامدي په شان ذهن دي نو ګورا جاوید غامدي ځان له دې ځان لګیا دی کوپړای نه او اوس په ملیشا کې ناس ته خلک گمراه کړل تباہی طرف ته بوتلو او ګوره دا وره چې ګوره هر ورځ د توام چې سړی کافر دی دهری دی منکر حدیث دی ظالم مذل دی او څومره یونیورسټو والا کالجونو والا چې دي ټولي گمراه کړو نو لہذا ردین لګزانو سات نه زما سلورم مسله جاوید غامدي صاحب